بسم الله الرحمن الرحیم ا د شرق تلویزیون در نولیدونکو او ګرانوزګونکو اسلام علیکم ورحمت الله وبرکات ګرانوزګونکو زه تکامل شمس د لیکوالو سمون خون کې یزلبیاساسو خدمت کې حاضر یم هله دا, دا چې تر پای راسره را پاتې شي درسمو په دښ سره متوجو شئ ګرانوزګونکو زموږو ساسو د نن ورځې درس د نون او نون تورې دي ګرانوزګونکو د نن ورځې درس موږ حغه جوړه تورې دي چې شګلې ورتوالې لري سره بعضي تورې زمونږه داسې توروي چې دا غي شپونه یو څناسه ورتوالې سره لري دغه دوه تورې چې نن مونږ تدریسو دا هم 10 د 27 دی چې شکلونه سره تقریبا ورتدي خلد سره تفاوت لري یو فرق دی ګرانو زکونکو تاسو باید د نون او نون تورې دواړه او په جنې شکلونه همو په جنې او غګه همو په جنې دغه هغه تورې دی چې په خامنګ همته د سکړې دی شکلونه او اغهګونو سره بلدا سي اوس واړم چې دواړه تورې شکلونه ذلبیت استا وخیم ګراند اکاؤنٹ کو زموږ دواړه توري د نن ورځې یو د نن توري لري او بل د نن توري لري تاسو متوج شي تخته دا ګوري نن توري په دې ډوله چې پورته واطا یو ټیکلري او همدارنګه د نن توري هم پند ډوله خو معمولی لږ څه فرق لري دا هم د نن پښاندې خو لاند یو هه گلری یو کور لدی دته نونوي او دته نونوي غرانو ځکهونکو تاسو ته ما د نون او نونتوري درو خدل چې د شکلونه دي د نوندتوري نوم ننده او شکلي پدېړوله همدانګه د نوندتوري نوم ننده او شکلي پدېړوله صرف د نون او د نونتوري مشابهواله پدې کې دي چې دواړه د نون یو رقم نکلي کیږي خو صرف د نونتوري چي لاندي یاو ههل کلری یوه وری هلقه په څه باندې دوی شکرونه سره بدل شي وی دی خاکرانو زګونکو کله چې تاسو د نون او د نون تورې اوپیجن دلو اوس باید غګونه هم تاسو ته زوی یوه اوپیجن نه غرهانو زګونکو د نوند تورې غک نه چره نه او د نوند تورې غک نه نه لڅ دې څه تفاوت لري تاسو ما سره تکرار کړئ نه نه نا شابه سیګران ځکهونکو دا ناغہ چیو دا یوازې د نوند تورغغو او د نوند تورغک نه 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 شابه سیګران ځکهونکو آفرین خګران ځکهونکو کله چې تاسو د نون او د نوند تورېو په جندلو مونږ یو ځنی کلمیم لرو دا سې کلمې چې په دې کې د نون اې نوند تورې راغلې وي غواړم تاسو ته واضح کومه ګران ځکهونکو متوجہ شئ تاسو نن ته مو ګورئ ګران ځکهونکو دلته د نوند تورې دې د نون تور اتا څو غوري چې په زړ خد لګل شوې دي نون تور شکل په دې ډاول دي او همدارنګه نومي نونده او غي هم تاسو ما ویلې چې غي چې نه ده شاواسي لکه لاندې کلمو کې د نون تور استعمال شوی دي زه تاسو ته تا یو یو کلمه وایم تاسو ورته متوجي اوسئ ګراند ځکهونکو دلته غوري نارنج نارنج دا چې یو کلمه ده چې اول ننده به الف ده به ر ده به ننده به جيم ده نون الف ر نون جیم داغ تورې په دې کې کارول شوې دي نن تورې په نارنج کلمه کې دوازله راغله څو ځله راغله دوازله شابسي نا رنج دلته د نارنج په کلمه کې د نن تورې کلمې په سر کې هم راغله او د کلمې په منس کې هم راغله دي شابسي ګران ځکهونکو رازو ګران ځکهونکو یو بلې کلمې ته چې هغه گاونډیان دي چې لري گاونډيانه گاونډیان کلمه کې کوم تورې دي غا ده الف ده وو ده نون ده ډال دے ی دا الف دی او نون گا دی گا ونډیان ګرانو ځکهونکو د گا ونډیان په کلمه کې هم نون دوز لږه لې سوز لږه لې دوه لږه لې شابسي ګوري د گا ونډیان په کلمه کې یو نون د کلمې په منځ کې راغلی دی را او بل نون د کلمې په پا پا پای کې او یا په آخر کې راغلی دی ګرانو ځکهونکو راجو د پلي کلمې دا دا بل کلمه دا لمن لمن یو داسې کلمه دا د نندوره پکې د کلمې په پای کې یا په اخر کې راغلي ګران زکه انکو د لتا سو ګوره لمن په لمن کې کوم کوم تور راغلي دي لام دې شابسي تاسو را تاوي بلتورې شه دي مم دې شابسي بلتورې شه دي نون دې شابسي ټو تورې چې سره وځي کو لام مم نون چې وځي کو سره لمن لمن یو داسې کلمه ده چې د نندوره د کلمې په پای کې راغلي خګران زکه انکو رازو دي بلی کلمې تا دابل کلمه غوري المنزه شابسي چې المنزه المنزه یو داسه کلمه دا ده چې په دې کې هم د نون تورې د کلمې په منځ کې راغلې راځي غران ځکه انکو و غورو چې د المنز په کلمه کې کوم کوم تور راغلې دي د چره لام د شابسي ورپسې کوم تورې ده میم ده ورپسې و ب نون شابسي او بیا زنګلې زی المنزه دا س یو کلمه دا چې د نن تورې پکې د کلمې په منز کې راغلې ده خگران زکه انکو رازو بلې کلمې ته بلې کلمې ته سوایل شي شاباش دا کلمه چیرې وای سالون عفरीन ماشا الله خگران زکه انکو سالون هم یو داسي کلمه دا چې د نن تورې پکې راغلې را ده د نن تورې پکوم چې راغلې را او سوایو د سالون په کلمه کې کوم کوم تور راغلې اول په دې ځان پوي کوي سندې شاباش بل الف د عفارین بل لام د او ب و او ب نونا سا لونا دا ټول څه سر زده کی سالونا سالون یو داسې کلمه ده چې د نن تورې پوکې ستمال شوې یار اغله ده په کوم ځکی د کلمې په اخر کې ګران ځکونکو د نندوري باندې پوه شوې سي د کلمې هم تاسو ولیدلې تاسو نوري کلمې هم جوړه ولشه ده په شان دي چې د نندوره په کې راغلې وي سونه خګران ځکونکو اوس رازو بلتوريتا د بلتوري شي زمګ دی د نونټوري رچتوري نون شابه ځگران ځکونکو د نندوري نونډه شکل پدې راول دي د نون پښان دی خلاندی وه حلقل لري شاه بزګران ځکهونکو او غاګي ناره نه خګران ځکهونکو نون توري نون سراش ناشوله غغمو په جندل او سر رازوزنی کلمو تا لکه شكونو شكون یو داسې کلمه ده چې د نون توري په کې د کلمې په پای کې راغلي لري رازو ګران ځکهونکو اوس به ګورو چې د شكون په کلمه کې کوم کوم توري دي تاسو وایله شی شاهبسي شاهبسي شینده افرین کف دې بل وو د شابسي او بل پاخر کې نونډه شکونه شابسي ګران ځکونکو رازو بل کلمه ته بل کلمه په څو غوړه د تشره تاسو و شابسي آفرن زوبنا چې شه زوبنا زوبن د زوبن په کلمه کې کوم کوم ټکی راغلی شابس تاسو ته وای جیدا شابسي بل وو دې بل ب او نونو شابسي دغه ټول تورج سره وزیکو جو باندې جوړیږي خګران زکه انکو جو باندې نونو تور راغله لكن پخوم زکه راغله د کلمې په پاه کې یا په اخر کې راغله ده نونو تور د تر کلمې په پاه کې راغله ده خګران زکه انکو رازو بل کلمې تا بل کلمه نه مړا چې شه ده مړا خګران زکه انکو تاسو ماته وای چې مړې په کلمه کې کوم کوم تور دي شابسي ته وای شابسي میم دې آفرین نونډه شابه سي او هېدا کوم نه يې گردا هېدا تا ټوچوځي کې چې جوړي ګرانځا کونکو مرناتي جوړيږي خګرانځا کونکو سرازو بناکا بناکا یو بل کلمه دا بناکا دا چې یو کلمه دا چې دېګه هم د نون پرې د کلمې په منځ کې راغلې دي رازو ګرانځا کونکو ګورو بناکي کوم کوم توري دي بيده آفرین نون دې شاهبسي اول کاف دې او ولر هيدا شاهبسي ګران ځکهونکو چی شه شلو بنا کا شلا دلته ګران ځکهونکو کتل چی په بنا کې د ننټوره د کلمې په منځ کې راغله اخرني کلمې ترازو اخرني کلمه چې تاسو راټوي شاهبسي ګران ځکهونکو آفرین بڑا زه و سپېږه ما چې تاسو لوستل ډېر خوشاله و دي تاسو لوستل کولای شي خا باندې شلو کله چې دا بندې د بند په تور کې کوم کوم تورې دي شاوسته وایي ب د بشورابل لن شلو ب او نونو برنه یعنی د بند په کلمه کې نون د کلمې په پای کې یا په آخر کې راغلي دي ګرانو ځکهونکو خل چې تاسو د نون او نون تورې او په جندل په کلمو کې مدوې استعمالو په جندلو اوس راځو یو درې خليدي کلمو ته دا چې کلمې چې زمو د متن کلمې دي غواړو چې دغه کلمې تاسو هې په جنې او په مفهومه پوښې په معناي پوښې سمه دا شابه څنګه راځه کوونکو راځه کوونکو لمړې کلمه دا کاغې زه وګورم چې هغه څوک په جنې شابه څه څنګه ته ولشي نشه ویلې زه درته یم کاغې ګران ځکهونکو تاسو به یو قسم مرغان دی چې کارغ وته وي کارغ تاسو پیژنې آفرې ماغه کارغ ته کاغې وې چې وې کاغې ورته وي شاهب سګران ځکهونکو کاغې په کلمه کې کاف الف غين لکدارې راغله چې دې شاهب سګران ځکهونکو خرګران ځکهونکو او سره بلې کلمه تا بل کلمه زمګدا سټومانه څوک براته وای چې سټومانه سم نه لری آفرن ستړې څوک چې ستړې شي مونږو شي دا سټومانه دي ستړې سومانه یومانه لری یا ستړې سومانه شابه څنګه ځکه انکو ماشاالله ډیر خغران ځکه انکو بل بل کلمه ترازو بل کلمه لا گاونډیان څوک براته وای گاونډیان چټوي شابه توه آفرین گاوندیان یعنی همسایا ګورې ګرانو ځکه انکو گاوندیان ګور په موږ باندې ډېر حق لري تاسو پويږئ چې په اسلام کې گاونډي یو گاونډي په بل گاونډي باندې ډیر حق لري زموږ د لاسوبید گاونډي هزار نشي زموږ د لاسوبید گاونډي ته تکلیف ونه رچیږي مونږ باید هميشه د خپل گاونډيانو سره نیک او خچلونکو زکا د الله جړجر هو د غیر رسول مونږ ته ویل دي چې مونږ باید د گاونډيانو سره خچلونکو ګرانو زکونکو کچیر ته مونږ د خپل گاونډيانو سره ناوړه چلونکو نو مونږه پاغي پاغي ټولنه کې ډیر بد خلګی یاشو څوک چې د خپلواو گاوندانو سره ښه چلن کوي نیکی و سره کوي هغه خلګي نو تاسو به هم د خپلواو گاوندانو سره هغه کوښښ نه وکولې انوي تاسو و با سره بد چلن نکوي کنځل بورته نکوي جنگ بورته نکوي کوشش بکوي چې د خپلواو گاوندانو سره مرسته وکړي سم نه ګراند ځکه انکو شابه سي ګراند ځکه انکو هميشه باید مونږ تاسو د خپلواو گاوندانو سره مرسته وکړو د خپلواو گاوندانو سره خچلن کو تر سوزه موږ څخه خفنه شي کچې د زموږ څخه د مونږ وندې ناراضه شي نو زموږ څخه به الله جل وشنو ناراضه کیږي نو موږ به هیڅ کله دا داسنه کوو چې الله ججر هو زموږ څخه ناراضه شي شاه به سګران ځکونکو عفرین خګران ځکونکو کله چې تاسو په دې باندې پوه شولې اوس غوړم چې متن تاس تاسو ته وایم تاسو تلویزیون ته وګورئ چې تاسو متن وایم متن د خګه د دخق خ غاوندیان د مته نوونچې خه گاوندیان شابه سين زه مته وایم تاسو متوجې شئ ګوره ورته خه گاوندې په یو ځنګله کې یو کاوترا او یو مرغۍ وسیدلې د دوی لوکورڅه لګلري یوې کاغې کور جوړاوه هغه ستل وسو مانو کاوتري او مرغي ورپام شو هاغه دې مرسله لپاره ورغلي ورته ویول وي کاغی کاغی خوري موربمه ویل لګاونډیان سره مرستا ثواب لري اوس موږ ساسي د مرسله لپاره راغلیو کاوتري ورته خاصي او, او خلکی راوړل او مرغي ورسره زاله جوړا ولا کله چې زاله جوړکړه کاري لکاوتري او مرغي څخه مننه وکړه هغه خوشاله وا او د خوګا وندینو پارځ په وشو غران ځکونکو څومره خ څومره خوګ متو تاسو ولې دلو چې گاوندینو سره مرسته کول څومره کار دی تاسو ولې دل چې کاوتري او مرغي راغله او د کاغ سره مرسته وکړه زکه چې کاغه ډېر ستري سمنه شوی و خپل ځاله جوړول همداوه چې کاوتري او مرغي كو؟ كو گرانو زكاونكو. گرانو زكاونكو يو يو و سلام رس وکړلا موږ تاسو به هم یو د بل سره شيکو مرسته کوو شابه سي ګرانه ځکونکو ګرانه ځکونکو زدا ماته نه زلبې وایم خو ماسر به یوځای وایي سم ده زه چې وایم ماسر به یوځای وایي شابه سي متوج شي خ گاوندیان پ یو ځنګل کې یو کاوتره او یو مرغۍ اوسېدلی د دوی د کور څخه لک لری یا وېکاغي کا یا وېکاغي کور جوړاوه هغه ستړي او سومانه و د کوتري او مرغي ورپام شو هغه د مرسي لپاره ورغلي ورته وویل وی کاغې خوري مور بمه ویل ل گاوندیا نو سلام رستا ثواب لري او سموک ست دا مرستي لپاره راغلي یو کوتره ورتا خاصي او خلکی راوړل او مرغۍ ورسره زالا جوړاوله کلا چی زالا جوړکړه کا غېل کوتره او مرغۍ څخه مننه وکړه خغه خوشاله و او د خو گاوندانو پرځخت په ها شوه خگران زکهونکو ډیر خلې متنو ډیر خوګ متنو هله دا چی زکړې مو وي خگران زکهونکو زو وسغړم چې پام دی متن کې 700 څخه یو چوپختنه وکم تاسو ما ته ځوابونه راکوي سم ده لومړی پختنه کوتري لمرغې سره څه شي جوړول شابسي آفرين زاله جوړوله ډېر خ ډېر خ بل پښتنه دا کاوتر او مرغي چا سره مرسته وکړه شابسي لکاخس لکاخس سره مرسته وکړه شابسي بل پښتنه څنګه کوله شو چې خه گاوندیان وو سو په یوه په دې تاسو مخکې ما ویل کنا هغه وخت من کوله شو چې خه گاوندین وو سو چې یولبل سره خچلونکو یولبل سره نیکیونکو یولبل سره جنگونکو شابسه راځو بل پختنته ولیدې کیسې څه خمو څه دکړه آفرین یولبل سره خچلان د گاوندانو سره نیکی کول او له گاوندانو سره تګ را تګ او نیک سلوک ول درخه خګران ځکهونکو اوس رازو د متن اصلي او اساسي مفهوم تا اوس وګورئ چې د متن اصلي او اساسي مفهوم څه شه دي د متن اصلي او اساسي مفهوم ګران ځکهونکو دا دي تاسو متوجي شئ کاوتاري او مرغۍ لکاغې سره مرسته وکړه کاغې خوشاله وا مرستا کول د هرچا د خوشحالي سبب ګرځي ګران زکونکو زمنګ د نن ورځې درس مفهوم امدا ده بي تاسو سوسو زلي وي او همي په کتاب چوکي ولي کوي ګوري ګران زکونکو یو زلبیاوامه کوتره او مرغي لکاغې سره مرستا وکړه کاغې خوشاله وا مرستا کول د هرچا د خوشحالي سبب ګرځي ګران زکونکو زلغ وخت رکوما تاسو پنسل او کتاب چرواخلی د غادمتن اساسي مفهم لزان سره ولیکي سمره یو ځلي د دېسنو ولیکي او به لزري د دا کورني دان په کتابچه کې ولیکي سمره شابه ګرانزکونکو خګرانزکونکو اوس رازو د متزادو کلمو پیژندل ګرانزکونکو تاسو متزادو کلمو پیشلئ متزادو کلمو یعنی یو دبل زت کلمي د یو دبل شې زت کلمي لکه اور او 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 تشهری یو ډول ضد کنه شاه وسی اوس متضاد کلمه تاسو ته خایم ساده دلته ګران ځکون کو تاسو تلینته وګوره په دیو طرف کی زنی کلمه لګل شو دی او په بل طرف کی ذمہ دی کلمو ضد کلمه لګل شو دی زه تاسو ته دا کلمه وایم تاسو بمته وای چی د دې ضد کلمه تشری زمکا ز دې چره افرین اسمان دلته لیکل شم د اسمان بل تور د تور زبد چوي شاهب سي د تور زد, زد سپین نر شاهب سي ز دې چره خذا شاهب سي روح د روح ز چره ناروغ شاهب سي ورس ورز ز تد چره شپه خګرون زکه اون کو تاسو کوله شي چې د دې پشان نورې هغه هم جوړ کړي تاسو کولای شي چې ډېر کلمو متضاد کلمې پیدا کړئ ګران زده کوونکو یو ځل بیا درته دغه دوه توري چې نن متدرس کړل یو لنډول پیرنا شوما ګران زده کوونکو موږ نن دوه توري ویلې چې یو د نون توري او بل د نون توري تاسو مو ویلې چې د نون او نون دوه د ستوري دي چې تقریبا هم دوله دي یو شان دي ورته وال لري سره زکه دا ور... پریمم په یو زیرا غل دی یو د نون تورې دی اول د نون تورې دی د نون د تورې نوم نونو او شکلې په دی ډول او غږیشو نه نه او همدارانګه د دا نون د تورې نوم نونو شکلې په دی ډول او غږی ناره چیرې ناره غرندکهونکو په دی هلا چې داګه دوه تورې تاسو ده کړی وی همدارانګه دی دوه تور نوم شکل او غغونه همدارانګه کلیموک مو هم په نخه کړی وی چې نون او نون تورې په دې ډول لیکل کیږي ګرانو ځکهونکو زمنګ د نن ورځې درس تر هم دی زیو د راتلونکو ورځې درس مو د در و او کوښنه دی د وسرګه هی او د یي تورې دی تر راتلونکو درس پورې مو په پا پاک رب سپارم د الله په نام